ملګرو سلامونه او ډیره زیاته مینه. نن را سره یو خوږژبی شاعر او زموږ خوږ ملګری انور خیال بونیری صاحب موجود دی. باران هم وشو او ډېر ښکلی موسم دی او یو په چمله کې وریځې دي په اسمان باندې خورې شوي دي. نو خیال صاحب زه یم چې موږ ته لږ خیال شي او یو څو شعرونه راته ووایه بیا دې دا مینهوال او کتونکي خوږې خوږې مزې واخلي. نو شعرونه به ووایو چې ارشاد. دا خلک چې چاپېره تماشې کوي لګیا دي، واو دا خلک چې چاپېره تماشې کوي لګیا دي، په موږ پسې بلا بلا کیسې کوي لګیا دي. ډېر ښه دی یار. او مې خپل دی ګرم شوی یار ستا ذکر شروع دی لګیا دي، ستا په حسن تبصرې کوي لګیا دي. ډېر ښه شعر دی، بیا ووایه. او مې خپل دی ګرم شوی یار ستا ذکر شروع دی لګیا دي، ستا په حسن تبصرې کوي لګیا دي. او لاسونه چې اوچت کړي د مانځه نه پس خبرې، لاسونه چې اوچت کړي د مانځه نه پس خبرې، دې ما ته دعا نه کوي خیرې کوي لګیا دي. ډېر ښه شعر دی، زبردست. مننه. او چې مړ شمه نو دا خلک به وایي چې خیال ښه و، چې مړ شمه نو دا خلک به وایي چې خیال ښه و، دا اوس راپورې ټوپ کې مسخرې کوي لګیا. ډېر ښکلی دی خیال صاحب. کو شعري دوه درې شعرونه کو غزلینو قربان. بالکل. څو شعرونه چې بیګا چې نیمه شپه وه نو هغه را سره وه، بیګا چې نیمه شپه وه نو هغه را سره وه، د ستړي ژوندون ټوله سرمایه را سره وه. ډېر ښه دی. او قسم د دې حالاتو خو مرګي ته وربخلم، زه ښه شوه د ژوندون یوه ټپه را سره وه. او غمونو مې په زړه غلبه وکړه خو وده شوم، د خوب ګولۍ که نه وه خو نشه را سره. ډېره له شعرونه به نور ووایو. ارشاد. چې ستا خواږه کاته په جنګ دي، څومره مزه کړي ستا باڼه په جنګ دي. ډېره له یاره چې ستا خواږه کاته په جنګ دي، څومره مزه کړي ستا باڼه په جنګ دي. چا چې نغمې دلته د امن راوړي راشه لږ وګوره هغه په جنګ دي. دا بیا ووایه یاره. مننه. چا چې نغمې دلته د امن راوړي راشه لږ وګوره هغه په جنګ دي. او د غیرو لمسه ده که څه وجه ده، د غیرو لمسه ده که څه وجه ده، خدای خبر ولې پښتانه په جنګ دي. زبردست یاره، زبردست. د غیرو لمسه ده که څه وجه ده، خدای خبر ولې پښتانه په جنګ دي. او خوب ته مې نه پرېږدي قسم دی یاره دا ستا بنګړي دي او که څه په جنګ دي. ډېره له زبردست. خوب ته مې نه پرېږدي قسم دی یاره دا ستا بنګړي دي او که څه په جنګ دي. او انوره نه جاړم دا اوښکې چې ځي، انوره نه جاړم دا اوښکې چې ځي، دا خو مې سترګو کې رانجه په جنګ دي. ډېر زبردست یاره خیال صاحب. ډېر خواږه شعرونه، ډېره زیاته مننه. او تاسو هم د هغې ځای نه موږ له دلته رالی او ستاسو ډېره زیاته مننه دا کوم. خوشحاله اوسئ او ملګرو چې چېرته هم یې ښاد اوسئ آباد اوسئ. او دا امید خو دی چې دا شعرونه به مو خوښ شي. ویډیو مخکې شیر کړئ. ډېره زیاته مننه. د لوی الله په امان.